بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو ګورئ خبر نیوز زیم تحسین اللہ تاثیر نظر باچو پر سر خبرونو اسلام آباد کنونشن سینٹر کې د شنګای تعاون تنظیم درویشتم سرمشری د غونډه سرته رسیدلې پاکستان په لومړي ځل د دې سربراهي اجلاس کوربتوب کړی د چین روس قازقستان بیلاروس ازبکستان تاجکستان قرغزستان وزیر اعظم ایرانی وزیر معدنیات بھارتی خارجه وزیر د سیو سیکرټری جنرل د ترکیه سعودي یو ای په شمول د تنظیم سوالس ډایلاګ پارتنران او د مختلف ملکونو او تنظیمونو وفود شرکت کړی دی د منګولیا وزیر اعظم او د ترکمنستان خارجه وزیر د خصوصي میلمنو په حیث اجلاس کې شریک شوي وو د ایسیو سربراهي اجلاس مشترکه اعلامیه جاری شوه رکن ملکونو خپل منځي اختلافات او شخړې د خبرو اترو او مذاکراتو د لارې حل کولو باندې زور راوړی اعلامیه مطابق د تنظیم ملکونو اولستا سیاسي سماجی او معاشي ترقی د پاره په آزادانه او جمهوری توګه د انتخاب حق حاصل دی ګډونوالو د تنظیم بجټ متعلق د امور منظوري ورکړې ترهګرۍ مخنیوي د پاره علاقایي اگزیکیوټیو کمیټې قیام نوی اقتصادی ډایلاګ ایسیو سیکرټریټ په اړه دستاویزاتو باندې لاسلیک هم شوی اعلامیه تر مخه د تنظیم صدارت روس ته سپارلی شوی ډیر په غوره طریقې سره د ایسیو کانفرنس سرته رسیدلی د ټول ملکونو مشران خوشحاله تلی د دفتر خارجه ترجمانه ممتاز زهرا بلوچ خیبر نیوز سره خصوصي خبرې ویلې دي چې د کانفرنس دوران چې کومې خبرې شوې په هغې به عمل درآمد کیږي او دا به د علاقایي مسلو حل دپاره مثبت ثابتېږي ایسیو سربراهي اجلاس ته خطاب دوران وزیر اعظم شیبا شریف د تنظیم ټول ممبرانو مشرانو نمایندګانو هرکلی کړی ویلی دي چې د دې اجلاس کوربتوب کول د پاکستان دپاره اعزاز دی وزیر اعظم پرامن افغانستان د سیمې ترقۍ دپاره مهم ګرځولی ویلی دي چې د افغانستان خاوره د هیڅ ملک خلاف استعمالیدل نه دي پکار باید چې نړیواله ورورولي په انساني بنیادونو د افغانستان امداد ته خصوصي توجه ورکړي بھارتی خارجه وزیر جیشنکر د شنګای تعاون تنظیم د کامیاب سربراهي اجلاس په انعقاد پاکستان له مبارکي ورکړې د ایسیو صدارت مودې پورې پاکستان سره تعاون جاری ساتلو باور هم ورکړی جیشنکر ویلی دي چې موږ په داسې وخت کې راغونډ شوي یو چې نړۍ د پیچیده حالاتو سره مخ ده دوه لوی جنګونه روان دي کوم چې په نړیواله سطح خطرناک اثرات لري د شنګای تعاون تنظیم اجلاس دوران د پاکستان او بھارت خارجه وزیرانو اهم ملاقات شوی د زورهانی په ټیبل اسحاق ډار او جیشنکر یو ځای ناسته کړې ذرای مطابق په دې موقع مختلف معاملاتو باندې خبرې هم شوې ذرای وایي چې دا اهم ملاقات د بھارتی حکومت په خوا شوی دی د پښتونخوا اسمبلی کې یو ځل بیا د صوبی امنیت په حواله بحث شوی توجه دلاو نوټس باندې د جی وای ریحانا اسماعیل ویلې دي چې باجوړ کې دماکې دوران چې چوي کسانو اهلی خانه ته نن هم تر هغه دړکې ورکوي وزیر قانون آفتاب عالم ویلې دي چې کوم خلکو ته دمکیانې ملاویږي درخواست دی راکړي سکیورټي به ول ورکړی شي اجلاس کې د اسمبلی سیکرټریټ ملازمینو بل منظور شوی او نور بلونه هم وړاندې شوي دي د خیبر پختونخوا اسمبلی سپیکر بابر سلیم سواتی ویلی دي چې کی پی هاوس باندې حمله کې ککړ کسانو خلاف به اسلام آباد او صوبه کې اف آی آر درج کولی شي تیلړ کې جوړې شوې کمیټې مشر منیر حسین لغمانی اسمبلی ته ویلی دي چې دا حمله په کی پی هاوس نه بلکې په ټوله صوبه ده حملې دوران کی پی هاوس کې موجود کسان به اور او نقصاناتو جاج هم اخلي د کوکی خیل قبیلې تورخم شهرا باندې 15 اویا ورځو راسي جاری درنا ختمولو اعلان کړی د لړکې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنډاپور د ضلع کوکی خیل قبیلې مشرانو جرګې سره ملاقات کړی او د بې کوره شوي خلکو مسلې اورېدلې علی امین ګنډاپور دوی ته ډاډګرنه ورکړې چې ډېر زر به ټول بې کوره شوي خلک خپل کورونو ته واپسي وکړي
او کلیر کلی شوی علاقو کی ریجستریشن عمل روان دے. وزیرالہ پنجاب مریم نواز یو نجی کالج کی دا ماشومی سرا جنسی زیادتی پیخی تردید کرے ویلی دی چی دا دروغ و واقع جوڑک لی شوی پی ٹی ای دی پیخی لحوا ورکولو کی ملوستا. مریم نواز ویلی دی چی دا غپیخا پا سوشل میڈیا ورل شوی متاثر جنی اسپتال کی را غرزیدو نفس آئی سی او کی داخل وا چی ریپورٹ راشی نور اختیابا مخیط راشی. صدر مملکت آصف زرداری د قومي اسمبلی او سینټ اجلاسونه سبا رابللې. دیوان صدر بیان تر مخه صدر مملکت داین آرټیکل څلور پنځوستم اے تحت د سینټ اجلاس مازدیګر درې بجې او د قومي اسمبلی اجلاس مازدیګر څلور بجې رابللې. ذرایو تر مخه د وفاقي کابینې اجلاس هم سبا کیږي چې پکې به عیني ترامیم مسوده پیش کیږي. د کابینې منظورې پس به دا مسوده دواړه ایوانونو ته وړاندې کولی شي. د عینی ترامیم په حق له د پارلمان خصوصي کمیټې غونډه شوې. د تحریک انصاف ارکان اجلاس کې ندی شریک شوې. د حکومت یو بل اتحادي جماعت په اجلاس کې خپل مسوده پیش کړې. بلخوا د پیپلز پارټۍ رهنما شری رحمان ویلي دي چې د پی ټی آی لخوا څه مسوده مخې ته نه ده راغلې. د خصوصي کمیټې اجلاس سبا له یو وار بیا رابللی شوی دی. عینی مسوده باندې د پیپلز پارټۍ او جی یو آی ترمنځ اتفاق پیدا شوی. کراچۍ کې د پیپلز پارټۍ چیرمن بلال بټو زرداری او مولانا فضل الرحمان ترمنځ خواوشا درې ګڼټې ملاقات شوی. د کوم نفر چې دواړه مشران مجوزه عینی ترمیم بل په مسوده سلا شوی. مشترکه پریس کانفرنس ته وینا په وخت مولانا فضل الرحمان او بلاول ویلي دي چې عینی ترمیم په متفقه توګه منظورولو کوشش کوو. د پی ټی آی رهنما اسد قیصر تور لګولی چې اپوزیشن اراکینو ته د یو ارب روپۍ نه سیوا افرز کیږي. وفاقي حکومت د عینی پیکیج په اړه مسلسل دروغ وایي. د مجوزه عینی ترامیم اصل مسوده تر اوسه پورې پټه ساتلی شوې. اسد قیصر مطابق حکومت د عینی عدالتونو نه علاوه د ملیټری کورټ خبره هم کوي. بنیادي حقوق کمول لپاره عینی ترامیم باندې کار روان دی. پیښور کې سرکاري ځمکو باندې قائم غیر قانوني تجاوزاتو خلاف آپریشن. رنګ روډ باندې پنځه چتیزه پلازا راغورځولی شوې. د پیښور ډي سي سرمد سلیم اکرم تر مخه د غیر قانوني تجاوزاتو خلاف آپریشن دوران قبضه مافیا نه دوه کناله سرکاري ځمکه راخلاصه کړی شوې ده. د راتلونکي پنځلس ورځو دپاره پټرولیم مصنوعاتو نرخونو کې رد و بدل. های سپیډ ډیزل د لیټر په سر پنځه روپۍ ګران کړی شوې. د پټرولو موجوده قیمت برقرار ساتلی شوی. پټرولي مصنوعاتو نوي نرخونه نن نه لاګو دي. د بانی پی ټی آی اکسفورډ یونیورسټي چانسلر جوړېدو خوب پوره نه شو. د هغه نوم د حتمي امیدوارانو فهرست نه بهر کړی شوی. د اکسفورډ یونیورسټي انتظامیه د بانی پی ټی آی په حق له د معروف برطانوي قانوني فرم نه رای غوښتې وه. ولې میټریک چیمبر بانی پی ټی آی د سزا یافته کیدو له وجې نا اهله ګرځولی. انټرنیشنل کرکټ کونسل د ټیسټ فارمیټ لوبغاړو نوی رینکینګ جاری کړی. نوی رینکینګ کې د انګلینډ بیټر جو روټ په اولنی پوزیشن برقرار دی. د بھارت ویرات کوهلی شپږ درجې ترقی وروسته شپږم نمبر ته رسېدلی. د قومي ټیم ویکټ کیپر بیټر محمد رضوان یو درجه بهتری سره اووم نمبر او بابر اعظم یو درجه تنزلی نه پس دولسم پوزیشن ته تللی. راتلونکي څلېرویشت ګینټو دوران چترال دیر سوات شانګلا بټګرام کورم بونیر کوهستان او ګلګت بلتستان کې ځای په ځای د باران امکان څرګند شوی. محکمې موسمیات وایي چې دې دوران به د ملک نور زیاتره میداني علاقو کې موسم وچ وي. تیر شوارو دوران هم د ملک په زیاتره سیمو کې موسم وچ ریکارډ شوی.